बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। नन ज़मूंगा टॉपिक ते मॉलिक्यूलर मास और फार्मूला मास और बिया पागे के डिफरेंसेस। राज़ी ची वलवलो ची मॉलिक्यूलर मास और फार्मूला मास सतोई। मॉलिक्यूलर मास तो गुरई the sum of atomic masses of all atoms in a molecule of a compound or element is called molecular mass या molecular mass होता हुई। یعنی د یو الیمنٹ یا د کمپاوند په مالیکول کې چې څومره اټمونه دي د هغې اټامیک ماسز جمع کې نو هغې ته مالیکولر ماس وایي. مثال په طور موږ سره یو مالیکول دی کمپاوند والا H2O، نو د دې اټامیک ماسز به موږ څنګه جمع کوو؟ اول به موږ دې فارموله کې وګورئ هایدروجن دی H، د ده اټامیک ماس به ولیکو. د هایدروجن اټامیک ماس 1 AMU دی، تقریبا 1 به ولیکو ملټیپلایډ بای د ده چې اټمونه دي دا ویښ کې چې کوم انسۍ دا به ولیکو نو انټو 2، بیا پلس بل الیمنٹ ته چې راځو بل اکسیجن دی نو پلس به لګو. د ده اټامیک ماس 16 دی او د ده اټمونه دی کې 1 دي، 1 کې به ضرب ورکو نو 2 1 زا 2 او 2 16 1 زا 16 او بیا 2 او 16 چې جمع کو نو 18 AMU atomic mass unit. نو د واټر مالیکولر ماس یا مالیکولر ماس څه شو؟ 18 AMU. د هایدروجن چې کوم اټامیک ماس و د اکسیجن هغه مونږ جمع کړل، هغې نه چې کم جواب رالی د 18 AMU نو دې ته به اوس مالیکولر ماس وایي. دا د ایلیمنٹ هم کیدی شي، مثال په طور N2 یو مالیکول دی د ایلیمنٹ، دواړه N ایټمز دي، نو د N چې کوم مالیکولر ماس دی هغه به څنګه شي؟ اټامیک ماس 14 دی ملټیپلایډ بای 2 بشي، نو 14 او 2 چې ملټیپلای کې نو دې نه 28 AMU راځي. نو دا د ایلیمنٹ لپاره شو، دا د ایلیمنٹ مالیکول دی او دا د کمپاوند. نو که مالیکول د ایلیمنٹ دی او که د کمپاوند دی چې په دې کې اټامیک ماسز جمع کې نو دې ته وایي مالیکولر ماس یا مالیکولر ماس ورته ویلی شي. اوس فارمولا ماس ډیفینیشن ته وګورئ. The sum of atomic masses of all atoms or ions present in one formula unit of an ionic compound is called formula mass. مونږ مخکې ویلو چې څه کمپاونډز داسې چې په هغې کې یو ایټم الکتران ورکړی بل اغستی یو بل سره نښتي نو دغې نه چې کوم کمپاونډ جوړ شوی دي ته آیونیک کمپاونډ وایي. نو آیونیک کمپاونډز کې آینز دي، پلس آین هغه الکتران ورکړی، ماینس آین هغه الکتران اغستی او هغه یو بل سره ټول نښتي او یوازې نه پاتې کېږي. هغې کې سمپلسټ ریش وایي چې هغې ته فارمولا یونټ وایي. فارمولا یونټ ډیفینیشن مخکې ویډیوز کې مونږ کړی دی. نو په فارمولا یونټ کې چې څومره اټامیک ماسز دي هغه جمع کړو نو هغې ته فارمولا ماس وایي. د هغې اګزامپل څه دی؟ لکه NaCl دا یو فارمولا یونټ دی. د دې اټامیک ماسز به مونږ جمع کړو، د Na23 دی، اټمونه 1 دي نو 23 انټو 1 او پلس د کلورین اټامیک ماس 35.5 دی، اټمونه 1 دي نو اول 23 له 1 کې ضرب ورکو نو 23 او پلس 35.5 نو چې دواړه جمع کو نو دې نه راځي 58.5 AMU. د دې او د مالیکولر ماس طریقه سیم ده، یو شان ده، خو فرق دا دی چې دا فارمولا یونټ دی. نو په فارمولا یونټ کې چې کله اټامیک ماسز جمع کې دې نه کوم جواب راشي دې ته فارمولا ماس وایي، او په مالیکول کې چې کله اټامیک ماسز جمع کې هغې نه څه جواب راشي هغې ته مالیکولر ماس وایي. اوس د دې بل یو ډیفرنس دې دواړو کې، this term is used for those particles which can exist independently. molecular mass molecule definition او تعریف کړی دی چې molecular mass د هغې ذرو دپاره استعمالیږي چې هغې یوازې پاتې کیدی شي، خپل وجود independent existence کولی شي، نو molecular mass په هغې دپاره استعمالیږي. او دا د دې الټه دا فارمولا ماس د هغه ذرو دپاره استعمالیږي چې independent existence نه کوي. This term is used for those particles which cannot exist independently. بل فرق شو. بل third number, it is used for covalent compounds or elements containing covalent bond. دا molecular mass د compounds هغه compounds د پاره چې په هغې کې covalent bond دی، هغې یو بل سره الکتران شریک کړي، یو اټمي بل اټمي یو بل سره الکتران شریک کړي، نو دا د هغه compounds د پاره استعمالیږي زیاتره، او یا د هغې ایلیمنټس دپاره استعمالیږي چې په هغې کې کویلنټ بانډ دي، لکه N2 مالیکول چې مونږ ورکړو
O2 شو N2 شو H2 شو دا داسې مالیکولز دي د ایلیمنټس چې په دې کې کویلنټ باندې نو د ایلیمنټ مالیکول چې پکې دننه کویلنټ باندې د هغې دپاره مالیکولر ماس ټرم استعمالیږي او یا د کمپاوند چې کوم کې منځ کې کویلنټ باندې د هغې دپاره مالیکولر ماس استعمالیږي او اټ از یوزډ فار ionic compounds دا د ایلیمنټس دپاره نه استعمالیږي فارمولا ماس اټ از اونلی یوز فار ionic compound دا د ionic compounds دپاره استعمالیږي بیا به موږ د دې اگزامپلز ورکو یو اگزامپل خو موږ ووی د مالیکولر ماسم او د فارمولا ماسم موږ اگزامپل ووی نور یو څو اگزامپل زه تاسو ته لیکم لکه مثال په طور د فارمولا ماس چې اگزامپلز جوړو نو پیریاډک ټیبل ورته وایي د هغې کې ړومبي ګروپ د هایډروجن نه علاوه او دویم ګروپ او شپږم ګروپ او اووم ګروپ دی چې خپلو کې فارموله کوو نو به فارمولا ماس د هغې راځي مثال په طور موږ NaCl واغست Na د فسټ ګروپ نه Cl د 7 نه بیا دغه شان لیتیم دی دی موږ سره په فسټ ګروپ کې دی او کلورین چې دی نو دا په 7 ګروپ کې دی نو LiCl د دې ماس ته به هم فارمولا ماس وو د دې چې کوم اټامیک ماسز جمع کو د هغې نه څه راشي به هم فارمولا ماسي نو د لیتیم اټامیک ماس 7 دی دې کې د دې چې کوم اټومونه دي ویښ کې څه نشته نو 1 شو او پلس د کلورین 35.5 دی او اټومونه 1 دي نو 7 او پلس 35.5 نو دا دواړه جمع کو نو دې نه راځي 42.5 AMU نو دا فارمولا ماس شو د LiCl دغه شان موږ د H2O په ځای یو مالیکول بل لیکلی شو اگزامپلز ورکو CO2 کاربن ډای اکساید د کاربن 12 اټامیک ماس ویښ کې څه نشته نو 1 او انټو د اکسیجن 16 او انټو 2 د دې نه راځي 12 پلس 16 او 2 ملټیپلای کوي نو 32 او بیا دا دواړه جمع کوي نو 44 AMU دا کاربن ډای اکساید مالیکولر ماس شو امید لرم چې تاسو به د مالیکولر ماس او د فارمولا ماس په ډیفرنس پوه شوي یئ تر نیکسټ ویډیوز پورې د الله په امان